بسم الله الرحمن الرحیم. د کنسترکشن مټیریل پنځمه حصے درس ته راځو. په دې کې موږ مخکې تر دغه پورې ویلو ادر سبمیټل لپاره. په ادر سبمیټل کې څه دی د لاندې شان شامل دي چې یو هغه څه دی کنټراکټر some of the other submittal required from the contractor for the architect review are. اوس د یو قراردادي په دپاره څه دی هغه لاندې کوم څه دی پکار دي د هغه دپاره څه دی چې دغه خپله هغه ځان دپاره څه دی هغه ریویو کړي کوم رقم مټیریل څه دی د هغو سمپل ورته پکار دی پراډکټ ډیټا ده سرټیفیکیشن دی کالکولیشن دی. A typical stamp used by the architect on the submittal to indicate the outcome of the revision. اوس دغه ټول هغه سبمیټل دي چې دا سبمیټ کیږي د ارکیټیکټ نه خپل سټمپ یا ساين کوي او دغه په به د ریویژن لپاره چې د کنټراکټر ته ورته ورکول کیږي. دویم چې دی په دې کې چې د کنسترکشن کنټراکټ اډمنستریشن ده. کنسترکشن کنټراکټ اډمنستریشن کې چې دی په دې کې انسپیکشن اف ورک ده. هر یو کنټراکټر چې د ځان لپاره خپل طریقې کار لري چې په څه ډول باندې چې د ټول پروجیکټ ورک چې دی هغه د بل قراردادي ته ورته ورکړي سب کنټراکټر هغه د وخت په مطابق روان دی کوم کوالټي چې موږ ور سپیسیفیکیشن چې موږ ورته ورکړی دی هغه په مطابق دی او کنه ده دا هغه کنټرولوي. بل observation of the construction کې څه دی چې کیږي. The observation rule still allows the architect to determine that their driving and specification are transparent to reality just a head conceived. څه وایي په دې کې څه دی یو مهندس هغه څه چې جوړ کړي دي هغه په عملاً په ساحه کې څه دی تطبیق کړي دي که نه دي تطبیق کړي او مهندس هم کولی شي چې دغه ټول شیان هغه کنټرول کړي کوم ځای کې چې دی هغه وي مشکل وي هغه مشکل چې دی قراردادي ته په هغه کې په هغه ډاکومنټ کنسترکشن ډاکومنټ کې ورته وښیي یا کنټراکټ ډاکومنټ کې ورته وښیي چې دا په دې شکل باندې نه دی په دې ډول باندې دی. د دواړو اوس د دواړو څه دي د مهندسي او د کنټراکټر د دواړو څه دی چې کوي د دې انسپیکشن د دې دواړو انسپیکشن مطلب دا دی چې یو مهندس د ځان لپاره څه دی دا ډیټرماین یا دا فیصله کولی شي چې زه په څه شی کوم او په کوم ځای کې یم څومره کار مې تر سره کړی دی په کوم ځای ته زه رسېدلی یم. کنټراکټر به وایي چې څنګه مې کړی دی او کوم وخت how and when څنګه مې کړی دی په څه ډول باندې او کوم وخت کې مې کړی دی دې شکل باندې. اوس انسپیکشن اف د ورک دوه رقمه دي یو دا دی سبستانشلی کمپلیټډ بل فولي فیر دوه رقمه انسپیکشن موږ کولی شو ډیلی ورتلی شو روزمره ورتلی شو هفتهوار ورتلی شو میاشتې ورتلی شو دا سبستانشلی کې راځي خو په فولي کې څه دی ټول کار خلاصوي بیا د هغه موږ هغه کوو انسپیکشن کوو. راځو hence the redefine these inspection are therefore referred to as allow substantial completion final completion. ما درته ویل مخکې مې چې درته هغه کړو واضح کړو. پیمنټ سرټیفیکیټ موږ سره کوم ورته ورکولی شو. A request for the payment typically made means the month unless stated different in the contract is followed by the architect evaluation of the work necessary documented to verify the contractor to claim because the architect is not involved in day-to-day supervision. The issuing of the certificate of payment by the architect does not imply a symptoms of the quality or quantity of the contractor of the work. However, the architect has to be judicious and impartial to both the owner and contractor to be within the bounds of the contract. That's why هغه څه دی یو مهندس هم داسې نشي کولی څه ده چې هغه خپل انسپیکشن وکړي او بیا څه دی دغه د پیمنټ سرټیفیکیټ هغه ترسره کړي نه ځکه دا خو ورځمره څه دی په هغه کې سوپرویژن کې نه دی
دای چې دغه مغه ورته ورکوي پیمنټ سرټیفیکیټ ورته ورکوي دا باید په داسې شکل باندې وکړي داسې نه وي چې یا د اونر په هغه ونیسي طرف ونیسي یا چې دی د هغه طرف ونیسي د کنټرکټر د دې دواړو چې دی فرق وکړي داسې کار باید دی ونه کړي دی باید دغه فیصله په څه دی په منصفانه او په صحیح ډول باندې نظر کار ته چې دی هغه د دواړو په منځ کې ترسره کړي څه کومه کوالټي او کوانټیټي دا ټول شان چې دی دی باید چک کړي چینج آرډر څه دی چینج آرډر فرض مثال چې دی په هغه کې په هغه کې په د کار په جریان کې چې دی یو هغه راته یو مشکل منځته راغی هغه ډیزاین کړی دی اوس ډیزاین چې دی هغه کې مشکل دی صحیح ده فرض مثال څه دی د یو هغه دپاره د ورکشاپ دپاره پاس ټرسونه هغه جوړوي اوس ټرسونه چې دی چې هغو ډیزاین کړي دي هغه ډېر باغه دي نازک دي پاس هغه لوډ څه دی د خپل د روپ څه دی هغه کنټرولوی نشي د واورې خو لا پرېږده نو د دې دپاره چینج آرډر څه دی ضرور دی ټول چې چینج کېږي دوباره به د هغه ډریونګونه جوړېږي دا به چې دی بېرته ثبت کېږي او د هغه په مطابق به چې کومه پیسې اضافه کېږي هغه به هم څه دی دلته کوي اضافه کوي پوسټ کنسټرکشن پیس پوسټ کنسټرکشن پیس کې څه دی دې دپاره څه دی یو پنچ لیست ټول هغه شیان چې اخري کې څه دی د هغه په واسطه د انسپکشن ټیم په واسطه باندې تحقیقي چک کېږي هلته یې لیست ورته ورکړی چې دا شیان چې دي په دې کې چې دا کارونه یې ترسره کړي دي صحیح دي او که هغه پکې هغه شته کمنټ شته څه نواقص شته کې د نواقصو هلته څه دی نواقص ورته په ګوته کوي چې هغه یې کله جوړ کړي د هغه نه وروسته چې دی هغه بیا یې هغه تسلیمي ته تیارېږي Substantial completion, the most important project date. Before requesting the substantial completion inspection, the contractor must submit all the required guarantees and warranties from the manufacturer of the equipment and material and all specialty subcontractor installer use the building. ها substantial completion کې څه دی دې کې باید څه وکړي کنټرکټر څه دی ټول هغه شیان چې هغه ګارنټي لري وارنټي لري او د ټولو موادو او د ماشینالاتو دا څه دی باید څه دی هغه مخکې نه څه دی هغه او نور هغه وسایل چې دلته انسټال کړي دي د هغو ټول څه دی دغه اسناد چې دی هغه اونر ته څه دی هغه تسلیم کړي فار مثال په ډول باندې the manufacturer roping material, windows, curtain wall, and mechanical equipment other material warranty their product for the specified time periods. These warranties are in addition to standard 1 year warranty between the owner and the contractor. دلته څه وایي موږ ته فرض مثال څه دی یو مینوفیکچر کمپنۍ ده هغه روپینګ مټیریل وینډو کارټن وال او میکانیکل اکوپمنټ and other material warrant their product for the specified time of the period یو خاص وخت لپاره څه دی هغوی د وارنټي ورته ورکړي وي These warranties are in addition to standard 1 year warranty between the owner and contractor. اوس د اونر او کنټرکټر په منځ کې څه دی دا وارنټي څه دی هغه ده These warranties are in addition to the standard 1 year warranty between the owner and contractor. هلته خو څه دی د هغو خاص وخت ورته ورکړی وي مګر د مالک او قراردادي تر منځ وخت څه دی هغه یو کال باید څه دی دغه کار وکړي وارنټي څه دی باید یو کال وي سرټیفیکیټ اف فاینل کمپلیشن کله چې کار ټول خلاص وو اخري کې هغه دپاره سرټیفیکیټ ورکوي چې ټول شیان دي چې وسایل دي چې کوم کار دې ترسره کړی دی هغه د نظر ډرایونګو ته نظر هغه کوم سپیسیفیکیشن ته هغه صحیح ده ریکارډ د ډاکومنټ نه مطلب دا دی چې ټول هغه ډرایونګونه دي یا نور کوم ډاکومنټ دي هغه ټول چې دی یو ریکارډ دی هغه جوړ کړي هغه کېښودل شي Alternative project delivery method as stated alternative project delivery method په دې کې څه دی دوه درې ډوله باندې څه دی موږ کولی شو چې دی هغه موږ الټرنیټیو project delivery method موږ استعمال کړو project delivery method کې څه دی موږ کولی شو construction management method موږ استعمال کړو construction at risk method موږ استعمال کړو design build method استعمال کړو construction management method کې څه دی In traditional design build project delivery method,
The architect design the project, prepare the bidding document, and assist the owner select the general contractor. During the construction phase, the architect visits the site to observe the work progress, advises the owner whether the work progress confirm with the contract documents and take action a general contractor to request for the periodic payment to be made by owner. دلته construction management method څه ده؟ مهندس دی ډیزاین بلډ پروجیکټ دی اونر سره چې دی هغه کړی ده اول چې دی په دې کې اونر دی دویم چې دی هغه مهندس دی مهندس دی نورو سره هغه لري رابطه لري که هغه سیول انجینیر دی میخانیکي دی یا نور کنسلټنسي ده هغه اول چارت کې چې درته هغه سو اوس ښکاره سو اوس په دې کې څه دی دغه مهندس دی یا ارکیټیکټ دا هغه ځي سایټ ته سایټ ګوري چې سایټ کې کار شوی دی نه دی شوی بیا څه سوی وي هغه ته مالک ته وایي چې نورې پیسې ورته ورکړه دا یې پرې ډیزاین بیډ دی ډیزاین بلډ بیډ او ډیزاین بلډ پروجیکټ ډیلیوري اونر دی ډیزاین او کنټراکټر دی سب کنټراکټر او سب کنټراکټر دی د یو ځای کې څه دی اونر دی ډیزاین بلډ انټیټي دی او سب کنسلټنټ دی دا چې دی د دې دواړو څه دی ډیزاین بلډ پروجیکټ ډیلیوري د دې دواړو په منځ کې هغه فرق دی دا و د اول لیکچر اختتام بل لیکچر پورې چې دی ښه وخت ولرئ السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته